यार यो चेनक छे परोले के फमा से दार शांति दूध पति और सर रोलेगा ला चिम पके वाजो ओले से दा दे रवाज दा ये लगे दा टीवी हवा टीवी टीवी रवा السلام عليكم جودة أجد خصوصي نشتية تسرى خان خنور خان ستسوب خدمتكي حذر لي تنقصوص خمباغي قلتي زمان مشر من المخبر قلتا أرسي درون دا أغسر دماتر سرى استقبال أشو گور تا لما شل زر روپے در کڑی دی د کلاس فور نو کری دی یار شل زر روپے میں سکی کی 14 اگست دے خبر ہے 15 زر نو راکا نا ماشومان دی بازار تے بوزم را بوزم موٹر کی پہ کروں دا تس ایسا نے یار 14 اگست یواز ستا دا پارا دے کزما دا پارا دے مزو خپل ماشومان را ولم نا یار کرا کے لا تے بس نشتے بہ نو کری یار خبر ورا دا شل زر روپے واخلا او دا کلاس فور نو کری دا را بس پورا 15 زر راکا نو نہیں خبر خبر ورا سور لسم اگست دی چوٹیانی دی او دی خواراشا افسر سیب ظالم استا خوش پارس بنگلی دی دولستی مودری دی او هر سر سرشت دی او تبیام شروع زرو تلاش دی وای وای شادی راتو وای وای شادی راتو وای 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 چې دا په موټر سایکل باندې پروت خلک داسې کړی ګوڼه پای دې تا وی دي وای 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 راغلی دي دې نه په ولګا دې په بلان کې وی دي خلکو دلاسا د مری او د غوګونو ډاکټرانو په اتاوات کې بنگلې جوړې کې ځکه چې دوی د مودرنا سلینګ سر اوباسي نو په غوګونو او په مری باندې ډیر خراب اثر کیږي نو اولدار صاحب زما تاسو ته د دې نه خواستي ځکه چې تا آتش پیته ملکونه ګوري دا په زم په ماده ګا تمره شریف سره موټر سایکل نه سر سر او درار درار کې پلار نه کې خبره هو را کنه مندل کې تر ما تر پاره دی ترا پاره یوسته ترا پاره نو کله ماته ځلې تر ته لری کړو لک شور بګی غاړې چې په لار اذن نو خلک به ماته ګوري دا ډېر کولې شکل لې چې تا ته خلکو ګوري خور دې ته خو چې په ټي وی باندې مراشي نو ما شومان سل وی خور دې ته بګی اوس با تو شپې ته ملک ورو کې خور شي ډایرکټ رواني نو زه هغه مین د خنو ته خاص کوم د چا ما شومان چې د نه یری دلی نو په مونږ یې اس قسمه عدالتي کاروي نه کوي ځکه چې مونږ سره یو ټاکا نیته زرګیګا سرکار دم نه منی سرکار دم نه منی خبر وره خبر وره کوم خلک اوسې کی د هغه سره چې کړه لسین سورنی د ټي وی نو ټي وی لسین سورنی د داخل کی دا بدلی بدادی کنه په ایمان ماته خو د خرچ په باندې نشم مور سایکل چې نتیله جوړ اوس څه خبر راغلی دی چې چارې شوت واغشته نو هغه نه به اولداری کوزیږي نه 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 ولا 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 مش ولا لما ولا او په چا تی واپس شابه زه درانه کې شابه زه درانه کې وای زه شوت نالم کو ته به درم شابه وای وای شابه لا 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 او ته زه درانه کې ومزا اهم خبرونه دې سوار لسم اگست ټول زما په بار کې دي اولدار شه تا ته دې خدای پاک نصیحت وکي لکه تا دا سوچ کړې دې چې ته دارې شوت والی نو ستا بس حل وی ته با درو مې استولا کوټګار ته دیو چې ته کله کوټګار ته لاړ شي نو ستا بچي به درې مېشتې په کور کې نه هر وی نه او دا دې شو چې کوم دې دا ټول آتش پیته ملکونه ګوري نو تا ته خواز دې چې دا مال راکا او دې سرکاري خزانه کې جمع کما والا زه سلا دې مال شه دا ما کې دې شو د لوبو خبرونه دیله آتش پیته ملکونه مې ګوري اوس څه خبرونه وره
مونږ له پکار دی چې په دې موقع باندې خپل قوم سره واده وکړو. که د چا پیسې مونږ په لاره کې اووینو، د چا نه رشوت نه اخلو، د چا سره بد نه کوو، ټول مینه مینه شي، اخلاص شي، نو زموږ وطن به ګلی ګلزار شي. او زه خاص کوم څنګه چې ما دا پیسې پرېښوي دلته مې کېښي، نو تاسو ټولو وروڼو ته خواستي، ټول قام ته خواستي چې دقسې پردو پیسو ته ګوتې مه اچوئ. خصوصي بولیټن ختم شو. دا خدای پامان.